ځان د لپاره مو ځان د خپل سلیوي ورکولې ته مونږ تیار مو خپل کاروبار بند کړی دی مونږ راوتی یو کني واحد ز سارا هم د کور حکومت دی کنه ارز ورځ یو ګټو دی شپې خرو خو اني ټایم آر یو سرکاري امارات معاصره مونږ کولای شو ان شاء الله ته تیار یو کسل ولي کدرې سو ولي کزر ولي کثم رکر قران ولي مونږ بدا کوو گیٹ چھوڑ دیں بھائی جان گیٹ چھوڑ دیں پیچھے چلیں